چې روغ او جوړ وي. زمونږ چې کوم نننی کلاس سټارټ کېږي دا د یوټیوب د کورس 2م کلاس دی او په دې کې مونږ تاسو ته ښیو چې مونږ په چینل کې دننه د سبسکرایب دا بټن دا مونږ څنګه ایډ کوو. دې مکمل طریقه کار به د مونږ نن په 2م کلاس کې ښیو. نو راځئ چې سټارټ واخلو. ټول نه اول به راشئ کیپ کټ ته. کیپ کټ ته چې راغلی یو ویډیو به ځان پلی کوي. اوس په دې ویډیو کې مونږ د پلی بټن لګو. دا به څنګه لګو؟ ما د یوټیوب نه مخکې ډاونلوډ کړې ده. تاسو به ورشئ یوټیوب کې به سرچ کوئ ګرین سکرین سبسکرایب بټن. ګرین سکرین سبسکرایب بټن نو هغه به تاسو سره راشي. اوس مونږ ځان سره هغه ایډ کوو. دا قسم بټن وي. دا ګرین سکرین دا قسم بټن وي. دا به اوس مونږ څنګه ایډ کوو په دې کې شاته به دا ګرین دا څنګه ختمو. دې طریقه کار ته اوس ښیو. دې باندې څنګه کلیک کوو؟ په دې به کلیک کوئ. دلته به راشئ کټ آوټ ته. په موبایل کې طریقه کار اسان دی د دې نه هم ډېر زیات. دلته د کروما کی باندې په دې باندې به کلیک کوئ. چې په دې هم کلیک کړ لاندې به آټو کټ آوټ په دې باندې به کلیک کوئ. چې په دې هم څنګه کلیک کوو؟ دې په دې آپشن باندې به کلیک کوئ. چې په دې آپشن باندې کلیک کوو په دې به کلیک کوئ په دې ګرین سکرین باندې. بیا به داسې ستاسو مخکې به وځئ داسې هغه ګرین سکرین ختمیږي. صحیح شو؟ نو اوس تاسو ویډیو چک کوئ. دا دې اسانه طریقه ده. دې کې تاسو هر قسم چې څه ایډ کول غواړئ ایډ کولی شئ. صحیح شو؟ دا زمونږ د ګرین سکرین دا بټن ایډ کولو طریقه کار و. دا 2م کلاس و. انشاءالله په روان کلاس کې مونږ تاسو ته په دې کې دننه چې نور کوم سیټینګ وي هغه به درته ښیو. چې دا هر څه وشو د دې نه بعد به په دې ایکسپورټ دې باندې آپشن باندې کلیک کوئ. په دې باندې به کلیک کوئ. ټول کمپلیټ. چې دې نه په دې کلیک کړو زمونږ ویډیو دا د اوس اپلوډ کېږي. نو په دې باندې به اوس دا قسم د بټن به پې ایډ شي. اوس